راتلل با لبهر نړی ډالر زما په سر راتلل با لبهر نړی ډالر زما په سر او دا زکه لوبېدل دا زور ور زما په سر مننه او ما صرف تقاضا د امن وکړه زه یې مړ کړم ما صرف تقاضا د امن وکړه زه یې مړ کړم بیا وایې لیکل یاره ترهګر زما په سر ډېره مننه ما صرف تقاضا د امن وکړه زه یې مړ کړم بیا وایې لیکل یاره ترهګر زما په سر و چې چرته په پښتون ظلم کېدو په ما به بوج و چې چرته په پښتون ظلم کېدو په ما به بوج و بیخي لکه چې پروت وي دغه غر زما په سر مننه او غزل مطلع دو چې د دې وطن دا منظموار امن نشته د دې وطن دا منظموار امن نشته او ته چرته او د شوی سرکار امن نشته مننه د دې وطن دا منظموار امن نشته او ته چرته او د شوی سرکار امن نشته او په خاوره د پنجاب د بدمنۍ غږ چا وانه ورید په خاوره د پنجاب د بدمنۍ غږ چا وانه ورید او پښتون بس یوازې ستا د پاره امن نشته مننه او زما خاوره د علم او هنر زما خاوره د علم او هنر سر دی خوړلای زما خاوره د علم او هنر سر دی خوړلای د خاوره په بارودو د سنگار امن نشته مننه او هغوی مې بچی وژنې او ته یې سودا وکړې هغوی مې بچی وژنې او ته یې سودا وکړې نو ځکه خو زما د کام واکدار امن نشته مننه هغوی مې بچی وژنې او ته یې سودا وکړې نو ځکه خو زما د کام واکدار امن نشته او مکتب څه داسې دو چې د حق خبرو وخت نه دی په خوله باندې لاس کېږده د حق خبرو وخت نه دی په خوله باندې لاس کېږده او دا سر به درنه پرېږدي ګورې زار امن نشته ډېره مننه بل غزل دی چې دا غیار په مسلتونو کار روان دی دا غیار په مسلتونو کار روان دی بیا په نوو سازشونو کار روان دی او شعر دی چې شاید بیا یې څو سرونه دي خرڅ کړي شاید بیا یې څو سرونه دي خرڅ کړي د ملک صاحب په برجونو کار روان دی مننه شاید بیا یې څو سرونه دي خرڅ کړي د ملک صاحب په برجونو کار روان دی او په ما بند دی او پنجاب ته ترېنه اختر ځي په ما بند دی او پنجاب ته ترېنه اختر ځي د تیرا په ځنګلونو کار روان دی مننه په ما بند دی او پنجاب ته ترېنه اختر ځي د تیرا په ځنګلونو کار روان دی او مخکې شعر دی چې تربیت بیا د ټوپک ورکول کېږي تربیت بیا د ټوپک ورکول کېږي د ورکوټیو په ذهنونو کار روان دی مننه او مکتادو چې پښتانه بچی به بیرته ژوبل کېږي پښتانه بچی به بیرته ژوبل کېږي زاره بیا په سنګرونو کار روان دی د ملیار صاحب غوښتنه غزل دی چې څه عجیبه یمه د دې سړي په کار هم زوم څه عجیبه یمه د دې سړي په کار هم زوم او له سحره ورته ناست په انتظار هم زوم او چې په وطن به جنګ شو زه به په ړومبي صف کې وم چې په وطن به جنګ شو زه به په ړومبي صف کې وم چې بیا به خیر شو په بیننګو کې به شمار هم زوم او هما به غشي د لیندې دپاره هم ورکول هما به غشي د لیندې دپاره هم ورکول ښه نو ته ګوره بیا یې نښه د ګزار هم زوم او مخکې شعر دی چې هما به غشي د لیندې دپاره هم ورکول ښه نو ته ګوره بیا یې نښه د ګزار هم زوم او د راز خبره درته وایم چا ته مه وایه ښه د راز خبره درته وایم چا ته مه وایه ښه او شرخوښه یې هم زوم بس چوپ شو سرکار هم زوم ډېره مننه د راز خبره درته وایم چا ته مه وایه ښه او شرخوښه یې هم زوم بس چوپ شو سرکار هم زوم او هسې به ستا زه په دې بله نامه نه پېژندم هسې به ستا زه په دې بله نامه نه پېژندم ذاکر هم زومه سړی او دا زار هم زوم بینوالو دا و ذاکر زار صاحب تاسو واورېدو تر بله خپرونه پورې راکړئ ما ته اجازت په لوی الله سپارم والسلام. Mana.